دాతీయ جمهوریت نظام د ثقوت او د اسلامي امارت لراتاګه دوه کال پوره شول د اسلامي مر چاروکه اډا کمیټي په ټول افغانستان کې سر د سري امنیت تامین شوی ټول وللس الله شته حکومت او نظام څخه خپل ملاتړ اعلان کړي دي او نړيوال د مبابار بار د حسن اړي کو وړانديزونه او همدارنګ مولا هرې نیګانه داډ ور کړې دي خو نړيوال بیا هم په افغانستان کې د شته اسلامي نظام منلو تنه دي چمت شوې اوس بحث ده چې نړيوال والی په افغانستان کې د یو اسلامي نظام من... اسلامي نظام نشي زمملایي ایا د ښوبندوی چې نړۍ د اسلامي ملت په بديل باندې فکر کوي په نړۍ باندې د همداغه اسلامي نظام د منن لاره د اسلامي مرکوړان دښت خندونه چدي سلام سړي مشهیزه حبيب الرحمن صفای او تاسو مسير ګوري په خبرونه کې را سره درې د قدرمن ملماندي د سیاسي چارو شړونکو عمر نهزت او همدارنګه د بل سیاسي شړونکو سید ذکر الله هاشمي او د پهنټون استاد نجيب الله جامي تاسو ته په خبرونه کې را سره مشي جامي صاحب اجازه راکړو موږ خبرونه له تاسو سره پیل کوو نړیوالو والی په افغانستان کې یو اسلامي نظام نشي ځغملی درمن انا سلامونه تاسو ته کدړمن نه هزازت نه هزازت ته او تلویزیون لیدونکو ته سلامونه ولیکم علیکم سلام دغه ته هم د اسلامي نظام ضرورت ارته د نړی سره د اسلامي ګټو او د هیواد او ملت د ملی ګټو پر اساس باندې تعمل د مهم بسته او دغه بحث اسلامي سياسي نظام ولې په نړیوال نظم کې لسو سره مخ ده د پاکستان کې اسلامي مر 2000 وخت رسیدل دي يا د مجاهدين یو ځل وخت رسیدل وو دا ترغولان دي په 1980 کال کې د الجزير کې د اسلامي ګوندونو د جبهه وخت رسیدل او په مصر کې د محمد مرسي د اخوان مسلمانين د نهزت او جوړښت پر اساس باندې وخت رسیدل وو ایا ترکیه کې دی رجب ثور او دوغان دی عدالت او غون او لغو مارکی دی دغه دی استاد نجيب الدين اربکان غون چې بیا لوکس خریدو سو او خغلې اردوغان ته پرسته کوي چې امر بهشمیر بهنوی دسو هڅه وکړي دغه هغه نظام چې د اسلام کې دوه پول روانده مخه ونيسي او ترکیه لکه څنګه چې دی یو د سیکولریزم او د ترکیه دی طبي نبض او نظم په خلاف باندې روانه او لغې څخه راګرځي دا مهم بحث دی د دې بحث څو عوامل یو بحث نه دی امریکا اوسنۍ نړیوال نظم چې څنګه د ځان شوی د د غربي اندونو باندې په غربي باورونو باندې ورسوي د دې لپاره تاسو خمیس تاکي 300000 هغه نظریات کول شي چې مثال یې کړی وګورئ کوم چې د تمدنونو د تمدنونو د ټکر نظریه مطرح کوي او دغه کې اسلام او کمسوسی چین د غرب دی نظام او نظم وړاندې چیلنج ده یک تاسو دی آ... آ... د بجنسکی نظریاتې نړیوال نظم د نوی نظم په طرف کې ګوري او هغه ډول تعبیر چې په اسلامي نړۍ کې لوک پتون او ثقل لري د دې معنی ده چې د اسلام سیاسي نظام یا اسلامي نظام په ټوله کې یو ډول د غرب لپاره د غړو لپاره د غوي د نظم لپاره خطر ده دوی په بسداد چې څاسي اسلامي نظام خپل دیو ماډل پروتو غو باندې وسنۍ نړیوال نظمونه چیلنج کوي ځکه د عدالت لپاره بیل باس لري نړیوال حاکمیت لپاره بیل <سؤال> باس لري د سولې څخه مشخص تعریف لري چې جګړه په بل کې مشخص معیارونه لري چې اته هواد نشي کولای په جګړه کې بشريا خو نه انساني ارزښتونه د مسابو نو آزادۍ د وګوخي او په ټوله کې په افغانستان کې اته اسلامي ريته حغه خودکامه وکمنه هغه استبدادی او دوکټاتور وکړه چې په اسلامي نړۍ کې د کورنوي لادرسه د پردوو لادرسه د پېسو په زور باندې یادې یو لږې طبي وقته پر اساس باندې وو وخت تر دل دي هغه هم داسي نظامونه چې هغه اسلام څخه خړو بی داسي نظامونه چې شریعت او اسلامي دا یوی پوډیږي پروسس باندې ظهور کوي دا د دوی د کټو لپاره منځ ته ځکه هم آتا نګدي پاکستان اسلامي ورتلسمیت نه پېژني ځکه ګرن اسلامي هوادون لا هم د اسلامي نظام د اوسني اسلامي مرتل نه یو څ سره په بعض مسلو کې ټکر لوي خو ځکه په باورم چې د افغانستان مسله کثره هم د سیاسي نظام مسله ده ونی پلوه کې د افغانستان جغرافیه بدبختانه په تیر 200 کالو اسختارتي معمولو کې په تیر سل کالو سیاسی انارشزم کی او پوتیرشل کاله د سمونوري او د وجود پر اساس او دا چی بدبختنه از مخسیما له استراتیجی کړخه له سیاسی کړخه د سیاسی وشنور لړخه او په دغه سمه کې د نورو قدرتونو شونورخه دلتا د قدرتونو ملاحظات ملي د قدرتونو بل و... جامې سب یو مسله کراته و پټول کی اوس اسلام سیاسی نظام په کوم حالت کې واقع دی تقویې کیږي په قوت روان دیونه له همزه فولور تر روان دیګه بخونه چې مثلا امداغه سی مخالفتونه ور سره و نه پریکدل کېږي چې په یو ځای کې مستقر شي په یو ځای کې خېو اسلامي نظام راځته شي او د کفار له لاسونو څخه خلاص شي بعد بخونه چې د اسلامي نظام لپاره په غړډو چې اسلامي علماونه تابع لري په غړډو چې مسلمانانو غوښتنه او هيله ده په اوسنۍ نړۍ وال نظر کې ورته شرط حقیقت سره وي برابر ندي ځکه لا یو خو جغرافیه وی شل سوي دي د ملی جغرافیه دي لبلغه د غرب اقتصادي او د متحده اقتصادي نظامي سخطاتي ځواک د دې اجازه نور کوي چې د دې نظم سړک ټوک چیلنج کوي د اقتصادي سيطره ټوک چیلنج کوي نړیوال بانک د ټوک چیلنج کوي يهودي لابي دي ټوک چیلنج کړي او لبل ارخه د اسلامي سیاسي نظم او نظام او هویت وختو کول داخله د غرب دي او د دې ماډلون په پښتن سره راوستل دي ځکه هم هڅه کوي چې ملګعت دې امنیت شورا لا پر اخنسی ځکه هم هڅه کوي چې مثلا د بشر حقوقو اعلانیا د اسلامي د بشر حقوقو اعلانیا سره په تضاداتو کې ده ځکه هم پو شرک او شرکی نه دی کی خصوص په منځني ختیس کې لاهم د تمدن ټکر په مسلې د يهودي اسرايلي رژيم په وجود کې لاهم لسون سر مخدې نو داغه مسله چې اسلامي سیاسي نظام ا ا ته وخت نه درکړي په ست نه درکړي چې مسلمانان خپل خوخي انساني نظام چې البته دوی کولای سي خپل نظام ولري د دوی نظام ته ولګوسي ولې مسلمانانو هاتي شروع کړيدي د تاریخ په ودونکو اسکا اسلامي اسلامي خلافت لنډي دوه صه په 1946 کال څخه ورستهم مختلفو ادرسونو هاتي وسیې د اخوان نسمن دي نحزه تاسیس غټ عادپ محموده کې هم دا و چې دوی څنګه کولای شي مسلمانان خپل هویت ورکړي الجزائر کې ما مخې داونه چې د ازادي جبه دا هم دا په نور اسلامي نړۍ کې مختلف نه ساتونه په مختلفو اساساتو باندې بنسټونو باندې رامز سو مختلف سياسي رویشونه او الله لري او تکلاري په مخ کې وني ولي تر څو نه واسي اسلامي دایا اسلامي سياسي نظام مستکه بلکې په وکول تر هغه تر هغه جاي چې دوی بلوخت او په خاطر سيږي اصول نه وای لازم نظم سره هم یو دوله ساز شو کوي ول زفتي باورم چې غرب بیا هم اجازه نور کوي او او پران behind me لکه څنګه چې موږ په افغانستان کې عمل دا څو بار تجربه کو أو, او اجازه نه ورکوي ولی اسلامي نړۍ اسلامي umat ډیر فرصت لري له هرخه کداغه سم رهبری شي چې مسلمانو حکام خپل وجود ترنه کوي لې هم دا خپل استقلال وساتي سيدي ما ورم چی د اټکل په یو حد کې به موږ استقلال ولرو په یو حد کې به موږ پر مختګ کړو اשי میسب هم دغه مسله پروتوله کې اسلامي نظام اسلام سياسي نظام سم خپل استقلال تر اوسه په حفظ کړه د وساتل الحمد لله وحده والصلاه والسلام على من لا نبي بعده صافي سبته 197 جمع سبته 32 کو تخپل سلامونه وړاندیکم وعليكم السلام مو کایو پس منظر دغه دغ سیاسي حالت د دنیا ته وو ګورو 1920 کې خلافت عثماني لبینه ولاړ او دلته اسلامي دولتونه په ډیر د سرحداتو باندې وشل سول په ډیرو په استلحات په قومي او په زباني او په سمطي او په دي شان باندې ډېر تقسیمات کې وسول او کوشش وسول چې په دغه سیاسي خلکو کې اپ نووي نسل کې اغه سیاسي اسلامي سیاسي مفکوره لا باينه وي <تصفح> لہذا هغه دولتونه چې دی کومونیستان او دی کنټرول لانډ دی او ما سند روسي دی کنټرول لانډ دی او د اسلامي دولتونه لکه د شرقي دی مو شمالي هم سايغان قزاقستان او اوزبکستان او ترکمنستان او دا دولتونه لک تا تار او نور او شیشان او دغه دولتونه د شرق دی کنټرول لاندي او هغه کوشش وکولس بده کی د اسلامي روحي د اسلامي سیاسي د اسلامي اقتصادي د اسلامي حتی ټولني زوان پوجي کی ا کومونیستي نظام ورته پدی کی جاي پوجي کی او پای نه وخت کی غرب په هغه دولتونه س دی د لاس لاندي د دی په کار لاندي دې تحالف لاندي هغه کی امپریالیزم ترته اندازي بخش کړل سی خلګې بیلغه روس ته 10 پلان شو کړز د اسلام فوبیا په غرب او شرق کې نشر کړل سی خلګې له مسلمانانو چې ووی راول خلګې له اسلامي احزاب مثلا اکثره اسلامي احزاب په ټول عالم اسلامي کې د ترورისტو په شکل باندې پيزندل کیږي او پای نه وکه مثال د خبرې لکه جامې سبسي ادونه وکړه په الجزائر کې د نهضت حکومت یا د جبهه العمل الاسلامي په نام باندې س کوم نهزه تو اسلاميه خلګو انتخابات و غټل خو اغه ورنګس ول پاین وخت کې په هغه کې خونساس ول په مصر کې په تونس کې دا غي سپنور مامل کې دی غو مخني و وسو دلیل دا ده ست دا دولتونه دی واستقلال په نامو باندې یعنی د استقلال په نامو باندې اصلا له دغه دولتوی اسلامي دولتو څخه دی غلا کړی ای. اصلا ايم اف د دې پیسې وړي نفټ دې وړي چې نور معدن او چې ټول غرب استفاده کوي دشرق په سمکه روسیا استفاده جنې کوي نور د غسی خوب په دغه نامو باندې په دې خاطر باندې سدي 56 پیسې جنې عقلی او براله یو 2 میلیارډ یو میلیارډ کومه کور سره کوي دا سیستم مالي اداري د ټول دزان پګټه باندې په دې دولتو کې عایر کړی دی لہذا دی په دې تیرو سلو کلو په دغه د سیسو باندې د مملکونو نه پیږي نه مملکونو پیږي ګوره مملکونو څوک دی اوس هغه خلک سي دي وا په سر کې دی هغه دي دي خلک دي آغه په نامه دی ما و تا دی خو په حقیقت کې هغه ته کار کوي لکه د عدالت د موکتیر نظام رئیس خپل اردوته بیان کا ولاغه تل سموکتس د نیويارک د واشنتن امنیت ساتو دی او په افغانستان کې د نیويارک د نیويارک د واشنتن امنیت ساتل له هغه سیاسي نوخبسي دی هغه خلک دیوړو خلکو دی لپاره کار کوي دی هغه خلکو پروژې خلک دی دی هغه خلکو مامورین دی کله یوره ولي کله بلره ولي کله یو يوس... یو يو نمایشي انتخابات کې و چې د دغه د قوت نقطه رکزمنګ د اسلامي هوادونو د زو نقطه نه په دې کې شک نشته ګوره اسلامي هوادونه د زو نقطه په وخته کې جوړه شوې کله د خلافتي عثماني د تقسیم سول د خلکو په مابین کې دا وهمي یا دروغین د سرحدات ايجاد سول دا خلک دی قومي په اساس باندې وویشل وو سول مثال د خبرې نیمای پختړو پا پاکستان کې د نیمای افغانستان کې د درې درې سید بلوچستان کو ګوري وای سپ ایران کې د بلای سپ پا او پا پاکستان کې د بلای سپ افغانستان کې د کردان درې تقسیم اوسول دغسی یعنی داسې کارونه اوسول چې دا دولتونه دایمن د جګ په حالت کې د تنش په حالت کې نو اوس رالو دته چې دا خلک سي دونه کاری وکړل پدې تیر او اتیاو کلو کې اصل او کلو کې دونه کارونه کړې دي هم غرب هم شرق لهدازه ایا د دغه تحمل لري سی سی او اسلامي نظام چیرې سر وغړي یوالته اسلامي حکومت وکي اسلامي اقتصاد وکي اسلامي سیاست وکي اسلامي حتی سیاست اجتماعي یا دموکولني سیاستونه یا فرهنګي سیاستونه د ټول پ مخبوز ایا دا امکان لري د تا کیا اوس رالو د دي ک دوه سوال لر یو دا صدا د دي په ان بندیم خان لري کیا او دا د افغانستان په اوسنۍ حالت کې امکان لري تا د دوه سوالو په جواب اوولن د دي په ان کې خو شرق دغه غرب د د دغه تحمل نړۍ په د هغې خاطر نړیواله مثال درته وایم لند دیموګام سايګاندي دی یا نور دولتونه سره واخلې لاغه چې امریکا او غرب تقریبا د کال 230 340 300 میلیارډ ډالر وڑی دی هغه په شکل باندې دی ائی آی ایم ایف په حساب وباندی د نورو قرضو په با اساس باندې نورو شیاو باندې مالی په شکل باندې په هر شکل وڑی خو براله 2 میلیارډ ډالر دا کومک ورسره کې رادیو او میډیا را واخلې 600 میليون ورسره کومک نو په یو اساس کوي واخلې دا یو حکومت د پارا د دې د بودیجه سازی یو فاکتور دی دا یعنی داسې د لکه دکان سي ځانته جوړ کړي اوس فرانس په هغه کې مختص شاهد په افریقا کې اوس جنگ روان مالی دی مالیو د نور دولتونو د صفه د فرنسي سفیران رټي او باسي سبب دی دی دا د فرانس اصلن د ټوله امکانات وړي خپل د په فرنسي بودیجه په بندیاغ کوي په بند تزميني دا یو خبره دومره خبره اوس د افغانستان په حالت کې مو وایي څه آیا دا امکان لري کایا زله دغه ناحیو سيړم چې هله د مسلمانانو موشته منتبه سي ای وا خبره دا خبر د اوسنۍ حالت د دنیا افغانستان دی بری خاته وړي ان شاء الله العزیز دا یو څه صبر غوړي خو <applause> اوس شرق او غرب بل ته ډیر غټ جنگ کې لګیا دا, دا اوس مثال د خبرې دا خبر د ازبر... ازربایجان په سیمه کې د روس او د فرانسې او د ایران او د تورکیو د خلک ټول په کشمکش کې دي په افریقا کې کشمکش کې دي د اوکرين جنگ روان ده نو دا غشيان سي دي, دي افغانستان دي امارات اسلامي افغانستان دي لپاره دي افغانستان دي خلکو دي لپاره دي افغانستان دي سیاسي وضعیت او دي اقتصادي د غر دي لپاره ډیر غټمنه ده <تصفح> په دي خاطر باندې هغه خلک په داسې غټو غټو مشکلاتو کې اخته دي سي دي افغانستان موضوع په ډیر تاثیر گزار اوشته نه وي کاګر چی یو سکل جيشي هغه د جو استراتیجیک منټیقه ده د تحقق لري خو زو ويم سیدې ټول شرق او غرب په دې ان کې دي چې سیدي له امارات اسلامي سره تعامل وکړي به تر د دې خاطر سیدا منتقه اراميږي ښه <تصفح> کچیر دې نور خو او تاسو واچي نو په دې کې شک نشته چې دلته په افغانستان کې له کثیر شل کاله بدلته نو ورنونکي مشکلات وي د مصرفونه به کې ځای امن نه شي دوهمه خبره دا ده چې ګورئ نبی صلی الله علیه و سلم په اخر زمانه کې د امت یا د خلک بدو فستاته یعنی بدو فرقوبه تقسیمي یو هغه فصالت تسلیم امام مهدی صاحب بدله کیبی دی امام مهدی صاحب خلق بی مسلمانان بی داب تقوی کیږي داب یال امام مهدی صاحب سر دريږي او وړل خلک هغه دیس بیا بل دجال سره زید دجال عسكر بی کا اوس په دوه لحظه زب دغه نقطه کی زیو سوایم سی دغه دی امام مهدی صاحب خلګ یاد یو عسكر آګه خو ميو جاي تزررت لري <أم> سی ودب کوي وايي ب얏 پوغه کوي وجود ولري حالت اسلام تطبیق وي خلګ له اسلام سره آګه وي خلګ له اسلام سره رضوند کوي سی سبب امام مهدي صاحب سره ودري <أم> نو د ما پان با باندې حتی له شرایطه هازه سره واخلې ان شاء الله العزيز زسونه سوچ کوم ک اگر چی غرب او شرق پزید کېده بودی کې شک نشته ګوره د تیر شل کاله شرق پزید کېو ګوره <أم> شرق هم په اخلاصانه کومک نه کوله امارات اسلاميه افغانستان سره د افغانستان له خلکو سره غور نه غوختل سیمریکه د امریکا دلته موجود وي خو په عین وخت کې دایم نه غوختل سیماره اسلامي افغانستان دلته موجود راځ دا باید لر سرګوان و نه چو مغلقه په ذهنیت نو له هازه زسیت څونش ته کوم سیدا سدا ټوله پوزیت بنديدي لکه ډیر شل کال سیو خو ان شاء الله العزيز ست نصرتي سیاست او د اقتصاد په دغه غر کې هم د افغانانو په برخه کې صحیح خو دغه راغرس صحیح نوحات صاحب اهم دغه مسله په افغانستان کې اسلامي نظام کو پارول نشي زغملي ولي په افغانستان کې د اسلام اسلامي نظام بقات نه پریدي په خود لريدل ته نه پریدي او مخکې تک نه پریدي به نو خلکوند یکتا حستیساس با اداي احترام به شما او قایو جماي کارمندانو په بخشي ټکنيكي تلویزیون او هم وطنان عزتمن باور مې یم چې جنجالوي کې فعلاً وجود داره که شقوسای کې وجود داره ي عوامله داخلي او خارجي داره آنچه که مربوط به از کشور میشه که واقعا عوامل فراملی تاثیر گذار بر کشور ما در طول تاریخ بوده از بازی بزرگ تا جنگ سرد از جنگ سرد تا پس از جنگ سرد اثراتی بر کشور ما داشته چرا دالبری که ما کشوری هستیم که فرایند ملسازی دولسازی را تایی نکردیم کشورهایی که فرایند ملسازی دولسازی را تایی نکردیم تعدید داخلی هم دارن تعدید خارجی هم دارن کشورهایی که تایی کردیم خارجی دارن <محن> یا جهان اول روی این ملحوظ ای, ای اثرات بیرونی است که تاثیر گذار است بر های سیاسی ما اقتصادی ما اجتماعی ما فرنگی ما خب یک مسئله گپ دیگه ای که سیستم های حقوقی جان معاصر هم تاثیر گذار در کشور ما در گذشتان بوده و عالی هم هستند سیستم های حقوقی جان معاصر در شرایط کنونی دیده میشه که دو سیستم پاسخگو نیستند این سیستم کامن رو رو رومن جرمن پاسخگو نیستن وقتی که این سیستم ها پاسخگو نیستند کشورهایی که زیر چتر دو سیستم نظام را شکل دادین اونا نه به خود پاسخگو هستن من در جهان پاسخگو هستن 54 کشور در کشور ما داشتیم که با من پاسخ نگفتن به کشورهاشون پاسخگو بودن در نظام پیشین که یوز بود و ما قبلش هم از سیستم دیگه شما داشتیم در نظام در سیستم حقوقی اسلام هم مشکلات وجود دارد مشکلی که در سیستم حقوقی جان اسلام وجود داره او چی است اجماع سر مدت جان اسلام وجود نداره وقتی که سر مدت جان اسلام اجماع وجود نداشته باشه مشکلاتی است که بر ما تاثیر به سای خود داشته و داره به طور مثال آقای اردوغان به تیپ ترکیه عثمانی میخواد که جهان مدیریت بکنه دغدغه اردوغان همین است که به تیپ ترکی عثمانی میخواد که در چوکات فقه نفی جهان مدیریت بکنه اما عربستان سعودی میگو که ما برا عجم اجازه حق مدیرت جان اسلام مربوط به عرب است ما به شکل وهابیش د چوکات فقنوی و سلفیش می خوایم ته مدیرت وکړم دا تزاده. دا تزاد چې د نړيواله اسلامي وادونه په منځ کې ده چې دوی خپل سره غنادي په افغانستان کې شته نظام د نړيواله لوري وله نظام کلکی مېم سرځي مثلا مې مقدمیش کې ایران مدعی است که ما در چوکات فقه جعفری هم که سایی موافکار پان اسلامیسی خمینی را در سطح منطقه تطبیق بکنم اوی تو دیدگاه ترست تفکر داره که کاملا متضاد با این دو روانده که پیشتر ما مطرح کردم روی ای امارات اسلامی در دو سال در یک سال های نیابتی استقباراتی و کشور کشورهای مغرض همسایه چه مسلمان چه غیر مسلمان گیر مانده هم مسلمان هم غیر مسلمان روی این به یک برنامه ملی کار داره به یک برنامه که واقعا بوران ملی است بوران نیابتی است بوران استخباراتی است بوران پیشین تاریخی داره بور، بوران بورنج پیشیده است و این بوران در دو سال خلق نشده این بوران است که از بازی بزرگ تا امروز به میلاد گرفته امارت اسلامی و تا دو سال به که این بوران برنامه‌ریزی برای ختمش میکردن دگم چالش خلق شد روی را که مرتضی اسلامی تا دو سال روی دست گرفت این نتونست قنات کشورهای اسلامی و غیر اسلامی را حاصل بکنه چرا به خاطر اینکه تفاوت های دیدگاه وجود داره در کشورهای اسلامی وجود داره در کشورهای غیر اسلامی وجود داره امریکا در افغانستان از سال 2001 تا 2021 که خارج شد سه تا برنامه را تطبیق کرد همین سه برنامه در من منافع ملی خودش بوده با روایت ما کاملا متضاد بوده برنامه اولی را که امریکا تدبیق کرد امروز امارات اسلامی برنامه چهارم شه بسیار با دقت مشغوفی میکنه که برنامه چهارم امریکا چقدر در میوره منافع ملی ما هستند و باید اون با دقت سرش فکر بکنه برای اینکه سه برنامهش در میوره منافع ملی از سال 2001 تا 2005 سیاست حذف و دنبال کرد امارت اسلامی تعقیب میکرد حذف کرد از 2001 تا 2005 سیاست حذف دنبال کرد که با پی بی, بی جودو امارت اسلامی دوره اولش سقوط داد اجازه نداد خب گودیای خدا آورد مزدورای خدا و گردای ما بار کرد. از سال 2005 تا 2014 سیاستش تغییر خود برنامه دو تطبیق کرد صحیح. برنامه دومش برنامه بوده که به اساس به صورت کرزه با, با آقای گیز سیاست امکاری را آغاز کرد با امارات اسلامی که حتی آقای اسلامی هم صراحت متکن که از 2007 ما مذاکره پنونی آغاز کردیم که اونمو امکاری بوده از از 2000 تا 2014 از 2014 الی 2021 شو ساتامریکو در افغانستان ادغام با جمهوریت بوده که امارات اسامی را میخواهد مدغم با جمهوریت بد بکنه که ای هم به نتیجه رسید به شک دیگه قدرت انتقال کاری اسرات خود در قسمت برشم شامل کنه امارات سید جامی سبی مساله چی نهزاد سے اشاره وکړه علامه پختنه دا و چی والی نړیواله پټول کې بیا خاص دول اسلامي اتحاد په افغانستان کې د اسلامي نظام نشي غمالای دوی جواب دا و چی اسلامي مر د نړی سره په زینو مسائل کپټا کوي دلته هغه کړنی چې نړيواله غوړی حا کړن چې اسلامي ودونه غوړی هغه نه در سره شوي فکر کوي څه کوي دل شي د حساس خبرې جووري مې کوي او د وختونو څخه تقریبا راځګي از ما برداشت او تهل به دد چې مو په دغه نړيوال لزم چې وس اسلامي مرته کې کېل د مغمقي او کوم خوکه د کوم خوکه پکی پکی موجود یو یو مهمه مسئله د اسلامي مات مشوره البته ضرورت نه خلک دي عميق خلک دي ډير په هيچي چي اول بعد کلچ مګ ملي جغرافي ملو ملي ملي ګټه ملو او چې خلک ملي حکومتونو دي ملي ګټو بس وملل شو نوبيا تقریبا بعضي مسلې د اسلام سياسي نظام کې محل دي چې اقلته بیا نړيواله دایا شاته بعد کی دویم بسداد دي چې اسلامی مارټبې دین निजाम په نویت کې چاسهي قانون روښه دا ضرورت دغه دین निजाम نویت په تعریف شي دین निजाम دی نویت نه تعریف هم یو دول <سؤال> یو شمر اسلامي یو دغه مسحابیل <سؤال> دي یو استراتیجیک لري لکه سعودي عربستان لکه ایران لکه یو شمروه یو دونه دا ممکن ځن نفر ګواه و ګولې مثلا د غسان سیاسي جغرافیه او مسیر تر کومه ها دا بولد چې دا د غسان کسان د افغانستان په نوې چا درته وای چې زموږ مليګټي زموږ ملي جغرافیه مو چاپه او ته نه غوړتو کور او او دوی به زموږ غا غا دا خپلواک خپل مستقل ته درنویولې خو یو څه چې هغه اتق هغه پخه بسته چې هغه د اسلامي مر ته پخه اډانه او خپل ذاتي بسته دا څنګه طرفي یو د اسلامي نړی سره د اسلامي حکومتونو سره د ملي ګټو پر اساس باندې کوم ډول تعریف کوي دا مهمه بسته د دیالوژیک واسطه چې غربي هتل دیس خویر لري چې اسلامي نړی کې به دیالوژیک د درزونه مطرح نشي ځکه کله چې می دیالوژیک د درزونه د ملي دكتور پر اساس باندې ماته شو لکه څنګه چې ایران د اسلامي انقلاب دي ليګ لپاره یو شمېر مسائل لري او برجديس کوي چې دا د وزنې اسلامي حکومت دي په بحث سیاست کې د انقلاب دي ليګ او د اسلامي داکټرین لري د کیپال یا نه پالې یا حکومت پالې یا حکومت باندې پالې لري څومره له لبنان تر سوریه او تر یمنه ورته رسیدګي سوي ده دا بیل بسته ولی مطرح دي ترخهبلی کې دي صفای قدس چې عملا د ایران لمردونو څخه بهر ماموریتونه ستر سوي د دې لپاره ده چې یعنی دغه دغه فکر دغه خیال او دغه ارمان طوړ سی نو بنا اسلامي امارت زما په باور باندې فکرار دي جرته جره کغوار دي قدرت او دي نظام دي نبات او دغه دي دغه نظام دي بقا د مبارک مهمه دا چې نظام نبات پس اسي قرن کترف دي دا یو بس دا چې په افغانستان کې لمړی بعد د اسلامي نظام دي او ملي نظام هې ټینګسی کله هم چې کغوار تاسو یو مسله په ریواله مسله دغه شت اسلامي نظام دي برر ضروري دي ډیر مهمه زمږ اسلامي نظامونو یا غیر اسلامي نظامونو په ودان څنګه خپل رنگ بلللې د خپل خدای بلللې په هیڅ مکه تدریس دي لیکلی چې د ملاله هوا اسلامیت افغانې سرسازونته کړل ول اسلامي مړه دغه پننګ دغه پرنګ او دغه رنگ څخه او دغه نن په حمایت پنده ولا شو نو بینان اسلامي او ملی ګټي چې زمږ واحد ګټي دی واحد درس ده او د ونسان دښمن غوښه ده تورنګ کې دا یو دی بل په واند ودروي دغه تبعید کاروش زمي ملي او اسلامي ګټي به ډير متديل تعریف شي ترته اسلامي نه سره مو یو معقول سازش او حل دورسي درين باس نه دي چې اسلامي مربد په سټراتیژکو لوب او ټکرونو او بازوي او سازشونو کې ککل حمله کورنیو مسلوخ کله حمله کوري لومتبونو او کورنی وظایفو څخه ورخلاصي لسترو نظامونو او لسترو قدرتونو سره دسمي له نظمونو سره له ریوالو سټراتیژکو اجمونکو قدرتونو سره باید سازش وکړي مثلا <مت> دا اوس چې د سيفک فرجاده د باندې سهم ورول په دې چته دا دا چتران منازعه اوس را پورته سوی ده او دا منازعه دی روس او دی چین او دی پاکستان او دی عربی نړۍ مسئله ده په دې کې زموږ د درس پراتوین کې باید څه وي باید وایو اوس ا اوس بایدې په کې یعنی آزاد فدان نه از ما دفته ده چې بډې کې موږ څنګه د روسیولو دوه هم بس ده چې مثلا د چین او د د امریکا په نظر کې چې روس ته نړي کې تاريخي د امریکا او جاپان روس ته سندي چې باید د اوس کوډا پلس کې شریک دي ولوس د جاپان ګټ د غختنه کې امریکا سره یو ډل کذا ته ورسي دا په کوم اساس مختلف کو روسان سره ترکوم هدا مګو دوستي وکو البته د تاريخي داکټرونو روايات واقعن پر اساس دوی لمه شال خنصر سوکول دوی ولې لا اوس هم د روسیې داکټرین تر د کوشش محدود ولې د کوشش لاره د روسی ادباتو کې د خارج نزدیک اصلاح کوي ولې هم لانیم افغانستان ته جی پر فکر د مرکزی اساس په اساس کې تلفيږي دا مهم باست لافکس سره موږ به تر کومه جامختولر څو څنګه مخته ولر څو تر کومه ځي زموږ منافي دي تک ادا کوي حکومت ځکه چې مور سر پات نرد څو حکومت ځکه چې مخ خپل د زونو و درو بینال اسلامي ما ټول ټول مهم باست چې کزما وخت نه ده البته دا شاید تاریخي تجربه ډیر وګده نه وي لومړی باید په کور دننه باندې بان د هزم اختیار د دنيزان د په خوځي چې ګول لپاره پراخ کولو کې د کاربایډ مليبي دک بز مليارد زختونه از موږ دینیر زختونه از موږ ټولیس باورونه شریف کې په کورونه باید هر ډول اختناق د هر ډول بیت بنه دي د هر ډول عذاب د هر ډول نفیا او د هر ډول پروډوډي جګړو او یو توچو دي توجیه مخه باندې وشه کوم निजामونه چې د ما سن تاریخ کې په کور نه په هیڅ څنګه شو دي ور شوې کیو شوې ده اقداري کیو شوې ده غوی بیا په سميزه کچبانۍ لیکتل لګه د نادر خان لوخته بیا د ظاهر خان تر لوخته په سميزه معادله تو کې هند خپل هویت خبره کړی ده هم د خپل ځان ته خصت توپ کړی ده حمله د سړي جګړې په محل باندي او د نافیلو یوه دونو په طرحه کې افغانستان سهملود او هم قدرتونو ورفرمایله کړل مغ باید جګړه لختله کور وباسو مغ باید خپل کور څخه بهر لو موکو مر بعد نباتی مثلا دا, دا زنه ولا مترکم خو مر بعد خلی باکا ل فار نباتی ډلی ولورو مر بعد دو مر ژوراند امي سیاستو کوچی هیڅ کلم بیا جګړه ور مخ کوتنه سي هغه وادونه چی عبادت صاحب دی جګړه ور لکور څخه بل دی په کور کې دودونه وي هغه اس کلم اس کله چی اول خپل سرګی پران ځ خپل سرګی وینځو تر مهم خبردار چی بل خپل کور جنگ و زو هم چی مر بعد کورونه باندې هر ډول منازې شرط چې کړو ختم کړو کوي مقتدر ملی او اسلامي نظام چې ملی او اسلامي نظام تبعیت کار وکړو افغانستان باید د استراتیژیک او ایديولوژیکو جګړو له ټغر څخه له محور څخه و باسو او د سم او نری وادونو دا و فهمو چې زما په داخل کې ساسې ګټه جګړه په نه نه ده او په نریوال او سميزه کچه چې هڅې دا رازره ماموله کوي وای په پردې پردې شر په بلدي شر کې نه سري خير وي دا هرشي په شر کې مو خير هم ا هغه بعد وفع لزبه د مینګټوبو باس کی ز د کبد من ورندم درګ او د مليګټوبو باس کی ز لس خپلستر یا سخت دخمن سره هم معاملکم دا د وسنن وروي واکټونه دي دا ساسک کوردان دی هغه دي ملتونه او دولتونه په قف کې خولي بیا ګرځم حشمی صاحب ولید روسپور یو اسلامي هواد هم د پاکستان کې لمدغشته اسلامي نظام لاته لري لاندک ولید ترشاونه درې د روسپور حتی از من گونډي هوادونه ایران پاکستان ګوره زه یو څدرا ته مامحکمو ویلي دی د اسلامی هوادونه سیاستمداران سدي د خپل ملتونو ممندګان ندي اوسم ندي اوسم ندي په هج کې م ندي الا نادر نادر په بدرقم سره درته وایم سي مونږه هیڅ خبری نه کوو مو څنګه یو ګوره مو خو ل 1340 تو کلو په جنگ کې گرفتار یو او دلته اشغالګر موجود و دلته یو نظام وسراغله د سدا نظام لخلله ملت سره پوګه پوګه د تیر استعمارګرته شکست ور کړی دیغه خلکو سر مات سویدا لدیجی پټیخت بریا لسیو دی وسرالو بده کې سموګ دیو حکومت یا دیو نظام د ساختو ساس په لړ کې سموګ بیا د افغانستان جوړ کو د افغانستان سیاسي حالت د افغانان ټولنیز حالت د افغانان اقتصاد د افغانان استقلال د افغانان پول هغه شین په نظر کې ونيسو سموخه ولت څنګه کولای سو خپل هغه نظام سموغه اسلامي نظام دلته قائم کړه د څنګه دی بقا او د عوام لپاره کارو کارو کوه په اونی وخت کې موږ له د کشمیر کش خوزو مشکل هم د عالم اسلامي کې داد اس کتا سپام کړه یموغه د خپل د مو د اتیر شل کاله نظام د دی ځویم حتى کچيري وکولې سي د اکیډمیک په شکل باندې پانتونو کې دا تدریس کی د دې دپارب ډیر اسانه سي زه مثال درته وایم مثلا دلته تیر شل کاله کې انتخاباته ول بله یا له انتخاباته کې ګشپګ مې سي په لړی جګ په باندې روانو څو کاندیدي ګي څو کاندیدي ګشپګ مې سي به په خپل مابین سره منل نه بابا کیری را غیابل سره غا مکسون مکسون دغه نمونه وکنه ټرمپ ټرمپ دا خلک برتل ورته جوړول به ټول <تصفح> عالمي اسلامي په داسې یو حالت کشمکش کې گرفتار دي دا لاند مثال د موګم صاحب پاکستان مثلا عمران خان یو خبري وکړي د خاطر سه افغانستان او داسې مو د پاکستان فارم پا ازوند وکي او اقتصادي شکل باندې دی ود وکي انقلاب په باندې وکړه پیوکو پی امریکا پیوکو ار اخلي مستقل دایرہ وستل و ساغه یو څسپنی سبا مازی په یو سوري شکل باندې انتخابات کوي کوم خلک زديدي خوکه یو ورته کامیابی نو د غسر واخل په سيدا نور دولتونه د پچایو سيدي د هر شي سيده سي وو عالم اسلامي ولې پوام پو کيده زبيده غ ديوام جاي دروخيم ګور عالم اسلامي زلند مثال درته سپو عالم اسلامي کې د خلک په مابين کې داس یو شي را پیدا سوید <تصحيح> خلک پښتنه کوي سڅنګ افغانستان شل کله د تیر شل ک علاقات سلوې کالم پریکد دا تیرشل کاله کې دلته جنگو دلته اتات څل ویک دولتونه خپل قواير راوړي دلته بمباري وي دلته بندخاني وي دلته ظلمونه وي دلته ستامو دلته <تصفح> <تصفح> فساد وي دلته هرشي وي څنګه امارات اسلامي افغانستان وکولایس وایس په دوه کاله کې خپل بودی جمع خپل تعین کې خپل امنیته موسي خپل عوایدام کنټرول کې خپل فسادي اداري هم تقریبا 90% لباينه یوسي یا به فساد اداري اخلاقي مالي دا ټول لبې نه يو سي څنګه یو دولت سياو يا کاله دولت يا غنسي کولای فساد لبې نه يو سي هغه ولدي تزررت وي مثلا د مسلمانان پختنه کوي ولدي تزررت وي سلايمه فلا وبلا لبلا پور کوي دا ورس پورز ولي مثال د خبري ګرانخت پکې رازي ورس پورز مثلا د فقر کچا ولي په عالمي اسلامي کې زیاتیک دا خوسوال کوي خلک وس په د اسلامي مملک کې څونه سیاستمداران دي چې دا په کاچاک نه پیغام پدې کې به عمي کوي چې ځوانان سوچ وکي کته سپام کړي مثلا هر دولت تاسو لاره سي چې جمهورري وي فقط محدود درې کورنۍ ته لور کورنۍ کاندي د ذو زوی راغلای بیا د یو پلا ر راغلای بیا د یو تر راغلای بیا د یو ورور راغلای هیڅ کله هم ته نووینه سي هغه حقيقي جمهورري يا د حقیقت ديموکراسي څخه په غرب کې ده په عالم اسلامي کې نه ده پلی شوی ها ننې 플اری به سبا مری بلورزی خزی بلورزی خور یعنی کتاس وګوري د دیموکراسي نه ده ل درې څلورو کورو ته نه ده وته لاندې مثال پاکستان شاباش شریف او نواش شریف او مریم شریف ته بلاول بوټو د زردادي د بنظر بوټو د یعنی د سدا د دا دې دا حتی د سخت تر دې جمهوریتوي دځو کړه د صدق په لګټو منافع پاسات باندې پېچاني پا شین دولتونه پچاڼی شین دولتونه داګه سکړی دی اوس مثال د خبرې عمران خان په دې چا پاکو شاباش شریف راوستل و اوس شاباش شریف ته وایسته دی ما خبرې مانا کډینونه ول برټ عمران خان راولم په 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 پچاې نظامو کې څه کوي مثال د خبرې و ته وایسته په پچاې کډی ځان دونو خور ول دی اقازو دی تیار دته ناسته اقادت بن راولم نو خبره په دې کې د دغه عالم اسلامي نی سياسي نظامونه چې و سیرو هغه په دې وام کې دی چې کچیرې دلته یو اسلامي نظام کامیاب شي اقتصادي نگابندي کامیاب سي عدالت بندي کامیاب سي سی، سياسي ستون بندي کامیاب سي په مثال د خبري حتى پون امنيت کې کامیاب سي ل ايم اف چې خپورو نه غوړي ل نور دولتونو چې کومکونه غوړي دلته ايجاد یو سيستم اسلامي نظام سي نو هغه خلکو را پورته کوي خپل دولت ته وایي زادې موږ ولې خرابي خو هغه س عواید لرو هغه س عایدات لرو هغه دي د هغه په استلاب باندې ولې دا کار کوي ولې فساد دلته نور کوي دلته ولې نو له هاذا دا اسلامي مملکتونه مثال د خبرو بعض دولتونه د لکه نهزه سبسيات کړل هغه په دې وامه کې د سماسکوم مذهب نشرول هغه د لباينه وډي مثال د خبري د اختلاف د دي خلک وامه ټول په دې کې دا کډا با غرب دا ک شرق حتی اسلامي نظامونه دیدا یو سبب دا دوه سبب دا د اسلامي نظامونو تصميم د دې پلاس کې نه دا د موږ شوال شمالي ام سايگان سي دي د دې سټريو کچ پوري خپل استقلالیت لري لغه روس ته ټول د روسيا پلاس کړه <applause> دا باید تی کومه نه کینه منی, منی. موغي باید اومونو اپ آو دی, با دی خپل په دی خپل زړه کی دا خبره منی غرب ته راوخل عربی ملکونه دی نور عالم اسلامي سي دي غرب په چوکاټ کرواندي هغه اوسه حدود باندي هغه دي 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 وګيم په شکل باندي هغه خپل لوبي کولای سي لکهن سره له یو حدود ته به دي غرب په لاس کې د دې اړتیا به دي د دې د اختیار نه لري کوم دولت په رسمیت وپیژن یا کوم نه وپیژن کچيري امریکا دانن گرين لايت یا شین سرغ د دولتونو ته وخی اول بدادم غونډي <applause> د نور ټول عالم اسلامي موږ پرسمیت پیژنې خو چون کې اغا گرین لايت نه ور کوي یا زرغون سرغ نه ور کار کوي بس ناشتي صحیح کوردان نه حضرت صاحب همدغه مسله مخ کې هاشمي صاحب مرتشیاره دوله موږ والد د اسلامي عبادتونو لوري اقل <سؤال> یوم لا تر نه ترلاسه کوو د دوی غختنه په افغانستان کې شهادت څه شي ور ول <سؤال> افغانستان <سؤال> افغانستان اجدوي خپل ناته د افغانستان له ایران کی یا د افغانستان حمایت کی ترڅو د نړیوال سره کوم ستونځ چې اوس افغانستان لري اوس افغانستان اسلامي امارات لري دغه هلته بل اخر خطر پیدا کو خوب په تعقیب غپای ما می خویم تر پوسو به سوال شما بهتون کې کشورای اسلامي اجماع بره مدته ژوند خودشان نندارند زیر چتر دو سیستم حقوقي خود عیار ساختین وقتی که زیر چت دو سیستم حقوقی که خود اون سیستم ها پاسخگو نیستند به ملت های خودشان نیستند چه رسد به کسایی که زیر چتر زو خود ایار ساخته و قشال ساخته در وجه خود روی این ملحوظ است که اونا نمیتونن مستقلا تصمیم بگرند در قسمت امروز تمام شیخ نشین های کشورهای عربی سرمایشان در بانک های غرب محفوظ است <تصفح> سخت نگران هستند که اگر ما تعامل بکنیم اگر ما تعامل بکنیم نفی کنیم روایت های از نسبت به های داخل افغانستان وجود دارد یعنی ارزش های امریکا را ما بگوییم که این قابل تطبیق در کشور اسلامی نیست اگر این شورا بتن که ما ارزش های شما را در در سیاسی اقتصادی شما فرنگی قبول نمی‌کنیم. در اون صورت ترس دارند که مثل پول افغانستان پولشون بلاک نشه از همین خاطر است که اینا یکی از نگرانی های شورا نمی است که همین کارا نمی یعنی او خود زام دیویری دیده میشه اینا استفاده ابزاری از دین می استفاده ابزاری از اسلام میکنن. و می و این میتونه به بسا کشورها الگو هم شوه خم. بابا کشور ها الگو ها. امروز ما شما میبینید داخل کشور عوامل داخلی خود بره ای تو نیست که کل امارت اسلامی الگو نگر از کشورهای اسلامی از امارات اسلامی کسایی که نقد داره نسبت به جستارهای کشورهای اسلامی جستارهای سیاسی سی کشور های اسلامی را نقد میکنه میگه شما جفا به اسلام کردین بدین کردین اختلاف سازمان دارین تفرقه فرقه فرقه ساختین دینه و مذاهب پرچه کردین اما کسایی هستند که مطابق بنیم میل و حرکات و سکنات کشورهای اسلامی حرکت میکنه اینمی است که در دا داخل خود امارت اسلامی زبان واحد برای مدیریت وجود نداره تا زمانی که زبان واحد خود امارات اسلامی در دا داخل کشور در دا بین خودشان پیدا نکنن تا زمانی که حکومت خود نظامند نسازن قانون اساسی تنظیم نشه یا اثر مسوده شوه یا تعدیل شوه سیاست داخلی تنظیم نشه سیاست خارجی تنظیم نیشه رکن اساسی نظام اسلامی ایجاد شورای اسلامی است شما سکن دو سال تیر شد شورای اسلامی چگونه شورا یک شورای پلیس پلیس میکره متخصصی که یافته ها و داده های داخلی و خارجی را تجزیه کنه تحلیل کنه بیان کنه بسپاره به شورای تصمیم گیر که شورای تصمیم گیر در میوار منافع تصمیم بگیره امروز هم تو یک شورای وجود نداره شورای ملی شورای تصمیم گیر. شورا باید ملی باشه اسلامی باشه متحد باشه ما فعلا شورای ملی اسلامی متحد نداریم که یافته ها و دایه ها را تجزیه کنه تحلیل بکنه دقیقا بسپاره به با شورای تصمیم گیر که شورای تصمیم گیر در میور منافلی در های مختلف تصمیم بگیره و عدالت رو این وقتی که ما شورا نداریم عدالت زیر سوال میره تصمیم عادلانه گرفته نمیشه حتی قوانین نه قوانین وزی نه قوانین شرعی به شکل متوازنش تطبیق نمیشه وقتی که قانون به شکل متوازن تطبیق نشه توام با اجبار تطبیق نشه چه شرعی چه مدنی دقیقا که نظم بر هم میخوره قانون به خاطر نظم اجتماع میشه امروز ما میبینیم که ما یک نظم نسبی داریم یک نظم امنیت یک زیر بجمعه بسار کلان داره در چوکات اصول رابط بین زیر مجموعه بسیار داره <applause> ولی اگر ما نقطه زیر طبقه بندی سرش مکس بکنیم یکی امنیت نسبی داریم دیگه مزایق داریم دیگه عمیق داریم امنیت نسبی امنیتی است که حکومت ها خودشان هم تا خود میگرند مثل که نظام فاسد پیشین گرد نوای خود کانتینر ها را مانده بود امنیت خود گرفته بود امنیت مزایق امنیتی است که امروز امارات اسلامی آورده امنیتی است که هم قسمت از شهروندا و خود امارات از مستفید شده یکی امنیت عمیق است که در امنیت عمیق تمام ارزش های یک کشور حفظ میشه ارزش سیاسی اقتصادی فرنگی اجتماعی روانی امروز ما امنیت عمیق نداریم اگر امارات اسلامی توجه نکنه شورای اسلامی ملی را متعاهدا ایجاد نکنه حس متخصصین پالیسی میکرو را جمع نکنه دقیق احساسه خریشتن تنظیم نمی‌شه خریشتن نمی‌شه و قانون پرداخته نمی‌شه نظم بر هم میخواسته جام صاحب یو مساله چې من غوا تاسو بحث ور باندې وکړو د اسلامي حدود او د اسلامي سیاستو بیا من غوا تاسو د اسلام اسلامي حدود او په سات یو سازمان یو سازمانلرو د اسلامي هم کاري په نامه یو سازمانلرو چې دا ب خپل لاره کې کار کوي د اسلامي هوادونو مشکلات ترسید کی مشورې ورکول کی د دغه وجود نه بیا په سماره باندې د کار تشه شو د څومره مفيد تر سره د افغانستان لپاره پټول کې اسلامي نړی ته لپاره ا کاته سو دغه سازمان غ بنسټ او بنیاد مطالعه کړ دا مشل امریکا سره پټول مشروع کې شو دوی خپل تاریخ کې نګدي د اسلامي نړی یو غټه هم نه خلاص کړ او ټولې غټي د جیب جیسه خلاصې په خلی باندې اخه سولو هکچا دا څه ودی میلتون و ده تک نو بنان دغه سازمان کسم د ملګر ملتون له سازمان څخه ترسته تر ټولو ستر نړیوال جوړښت چې ډیر غړي لري ډیره جغرافیه پکې را ټوله د غټ اختصار لري غټ نقش لري وې لی د سلایمنلی یو مسله یم نه تلک بل ایزوم هم دا وایم چې تینو یوازي د امریکا او د سوریه کوټونو د اساساتو توجه لپاره او د غوډي غشو د و لپاره د یو شمې بډجستای اسلامي ودول ک سعودي عربستان لکه ترکیه چې له امریکا سره هم غاړي د نګیدې ده یوه د غختون پر اساس باندې برخرد کوي لکه د سوریه مسله خبیلګده چې د یمن مسله خبیلګده سعودي عربستان نشپې ته میلیارډ ډالر یوازي په یمن کې وصله مصرف کړو بومو نه و اچول لا حسین سره ډیر کم په خېخې خپل عبد الله اگر ډیر لډیر خاته علي سنتي ولي د زوډي سیاست پر اساس باندې د جبرد سیاست پر اساس باندې هغه نشبه ته 100000 ډالر امریکا اوس لخصو په یمن په بیچاره او مظلوم لسم باندې خالق کړه یمنه ټوټي ټوټي کو دړې وړې کو نوز په دې باورم چې د خځا زومان څنګه کوم غړ دولت وکولر له څنګه چې لاټو ځ خ دې لاټو غړي وادول لری له څنګه چې له شانګهای څخه یو شمېر وادول لری له څنګه چې له کوډا پلس څخه برازیل او جاپان د خلکو توقع درځي د خځا زګر و دي او یا بریکس خوندې جوړخې چې اقتصادي او سیاسي جوړي دا نه ده لمرې په د خځا زومان کې له څنګه چې مخ کې نوزا تابع ده و نه کدي ترکیه او د سعودي ګټ سره مخالفه دي عربان لاوس هم له ترکیه سره د اسلامي خلافت اوقده لري هغه اوقده چې بده وي چې انګريزان او چاچ کړل the iran خپل سیاستونه د هلال شیا بحثونه <تصفح> لشي غبیلونه زم کوالي بلي او چر خوالي سعودي عربستان خپل او افراطي قرعه اسلامي لري کليشي دي وسرشمري له مخه په سعودي عربستان کې ځوانانو کې ډېر ترين <تصفح> نه پښ دایش او شرکت کارو تکفير <تصفح> لري زه که یو وخت د کرای سیاستون لپاره د ملت افراطي وهبي کراتور تذکر بل وخت دي لپاره په کله لپاره پزيكي کار دي زور جبر کارو کو نه فرهنګي کار چې دا خپل اول تزاد دا او دا 200 200 امر دي اخر به دا چې در مر پلاستون کې وليده دا یو بیر فهم دی وه نو زبتي باورم چې دغه سازمان مخ او دغه سازمان اغاز اچون کې تصمیم څه غوډون چې په دغه سازمان کې تصمیم نيسي د د موقدر نيسي دا وویل زما د درد مسله ملي سلام نه سره باید خپل سیاست وکړو لدغه ځا مانه باید خپل ګټه واخلو دا چې نه کيکلو لګاونيان سره باید خپل معموله وکړو ل دوی او د نور سره باید خپل ګټه وغوښټو امریکا او غرب سره او اروپا سره باید موږ د وسنۍ نړیوال نظم او نبض او ګټو زموږ د محتاجي او اړتیاج او زموږ د جغرافي دي معذرو او د سیاسي او نوو استراتیجي او تاريخي واقعیتونو پر اساس باید خپل مخکوی لارو خو به هم یو څه هم چې د برانسا دي مسلې بقا په برانسا کې د نظامونو د مشروعیت اصلي اغه اغه شيره چې د اپغانستان کې د زمونږه داوم اولاد نړیوال مجبور سي چې لمونږه سیاستو کوي یو باسداد چې موږ به پر نړیوال نړیوالو سره وچار ساتلو کوي چې دغه وچار سیاست مقدمه دي دغه وچار سیاست سره زموږ چلن او دغه د وچار سیاست پر اساس باندې پاساس باندې ملي حکومت نمایندګي اساس ولې د په کورډن باندې مقتدر حکومت کول سي د مقتدر حکومت لپاره دلته خاغلي دوستانو ټوله اشاره وکړه یو لهغه باسداد چې موږ باید اساسي خنو ول یو لهغه باسونو څخه داسې چې موږ باید د قدرت انتقال او ويش د مسلوتون او وا کو نو دي صلاحيتونه دي معلومه لاره بده د درز ول مګ باید دغه مسلمان ملت چې دغه مسلمان جریان ورنه په قربانو یو باندې است زولې کړې دوی ته باید صلاحيت ورکو دا مسلمان ملت ده د قربانو یو ملت ده دا چې موږ وايي مجاهد پروره ملت نو خو مسلمان ملت مسلمان ملت سہات لې لې صلاحيت لاره دا چې دوی باید په قدرت کې دي صحه معلومي چې مثلا زه رئیسه تل وزرا دی بیلګې پته کوم څنګه ماته جواب کوله څومره калі باید فوکه څنګه باید فوکه سيد عامر المؤمنين بس بیل باست فو باندې څه خبر نه لري ولې دي وزير باست پهمن چار وزير باست دي دي د شورا بس شورا سره تاسو ته تاسامین باید څنګه ولشي دا مهم باست دي ترڅنګ مثلا یو هغه مسلو چې باید حل شي او او تاسو موږ غوټي اداره کړې زموږ د حکومت وخت یې ځا کړې دا نه دي چې مثلا د د ملت روان چې هغه تعلیم دا وای دوستا کار شوی افغانستان په همدوند کې لویای خو ونځ د کل لویای هیڅ دول مانيه او توجيه او کثراتش او مزاجونه باید دیدي دغه سبب نه وشه وګورئ زه په کورونه باندې اصلاحات ساسی ساسی غوندونو ته دی پالیت اجازه ورکول قانون مندي ته کار کول انتخاباتو ته تک زمک شرایطو زمک غوختنو باندې دا ضرر کړم کور دنجم صاحب وختم انتخاباتي نظام نه غوړل کفه امریکا کې یا پاکستان کې موږ دغه انتخاباتي نظام غوړوم ورته شرایطو ورته کې چې په دغه شرایطو باندې ته ځان کاندولې په دغه شرایطو باندې ته مثلا دغه وزعیف لوي ترسو دغه نظام وساتي دغه جغرافیه وساتي د دین نظام ورمنو وساتي د ملت او جغرافیه لپاره دوې خبرتۍ او د وېرو نو معطمنو د سوسه خواساتو څخه مننه کوم چې وختم کم لرو فقط بخښنه متره کوم یو تشویش چې په دروستي کې پیدا شوی چې نړی د اسلامي مرابط په بدلی باندې فکر کوي چې دلته د اسلامي مسره تعامل تن رسيګي پر رسمیت بندي پیجنې فکر د خلکو داري چې دا شې داس یو بر لا غوړ کړی چې د اسلامي مرابط بدلی کار وکړي هم دا ستشت سي وینې زه خو چرک نه وینم په دې خاطر په دې کې شک نسته چې کفار په دې کې یعنی دابات مغلا نظر انداز نه کوسي داس بنوي <تصفح> خو دمه په 5 بندي چې دا غربو شرق پتيرو 50 کلو کې دا داکر وکو یعنی <تصفح> دا هغه اخيري مرحله ولا بله یعنی مثلا شرق دلته کوشش وکړي کو کمونستان بوزري باندي انقلاب وکړي دلته روسان راځي او دا د پیښو مشاهیداني او دا خلګي مثال د خبري کمونستي تشويق کړل او د افغانان کمونستان کړل خو کله سي بیا روسي دلته شکست وخوړل دا کمونستان ټول شرقي مملکتو ته منډې کړې ټول د افغانستان وته په خاطر څه alteration ته په ملت کې نه سو پیدا کولای ملت مسلمان ملت ته پوزان باندې بل نظام نه منه دوه من دلته غرب شل کاله بيخي ډير وخت ګورشل کاله دلته غرب 2.3 تليون ډالر مصرف کړل خپل خالګي دلته وزل افغانانو باندې ظلم نه وکول دي دلته وختل سي په د افغانستان په ملت باندې هغه غربي ارزښتونه سي دي ارزښتونه ورته وای زو حيواني ترته وای هغه په افغانانو باندې وته پی افغانانی وومن خو حال د سکل دلته غرب شکست خو اغه خلګي دې روزلي وو دي غلامان وو دي تې کار کول دي په چوکاټ کې دي یعنی ارزښت ته دي په اصطلاح باندې دعوت کول اغه خلګم ورسره وټیدل <applause> نو له هازه د ماپان با باندې زوام غرب او شرق او بودی نه تجارتې ده لې سي افغانستان پراته لې و اسلامي نظام بل نظام نه خلګي منی نه افغانستان کنټرول ولې سي نام نیت راوسته لې जबाबونه <applause> <applause> د پلان کار دغه نه باندې رسیدلې دي رسی اما پدې کې شک نشته چې په افغانانو کې د خلک سره لکه ډېر س کومونستان او لالت روسان تشويق کړل افغانستان ته راسي بیا دغه خلک د د کپټالیزم یا د امپریالیزم په شکل باندې وختل چې افغانستان را بدل کی هغه د مثال اول شاشجادهو مثال د خبرې په انګلیسان درې واره راوستل دلته لنګلیسان وسته سواملاده کوشش وکول چې افغانستان غربي حالت واړی هونسول نو دلته شتیر شلګه لکه دا تیر نظام <علم> هم د غوشی ته کار وکول نتیجه نه وکړه خوغه خلک دغه خلک د افغانان سړي دغه څه نه ست دي بده کې شک نسته سی اوس تاسو بلدلې سی امر الله صالح یا نور خلک یالته دی ویل برج بیخ کې ناستي والته وایسمو کوولې سول دایشه چې من استفادہ وکي استفادہ کوو صبنانو کې ور بلکی بده کې شک نسته سی په افغانانو کې داسې دا خلک ستاسې هم شرق ته هم غرب ته زارې کوي او تلابري کوي افغانستان تراسي اما د ما پان باندې د دنیا اکثر جهتونه په دې قینات سوی دي افغانستان پر بل اسلامي نظام بل څوک نشي کولای نو ځکه به هم دغه مسله پایلې ته راشو کچېری مثلا نړيوال یا په مغمیشت افغانستان چې بهر کړي د افغانستانه وتل دي هغوی دغه سی پلان ولري یا په یو بدیل باندې کار وکړي دلته اسلامي مرڅه کول پکار دي چې د پالیسي نه کار وخلې چې د سیاست په مخته وري خوب در قدم خو باور مې استه ک هر بدیل چې از بیرون با با بل سره ساهوراتي به ګردوي باور شوه نتیجه یې منفی است ما تجربه کردیم از بازی بزرگ تا جنگ سرد جنگ سرد تا پس جنگ سرد تا همین خب. اکنون حتی دو هم بر سر یک سازش آمد یک سازش استخباراتی است خب. ما فقط دو هم بر اینکه یک طرف تاریخ اسلامی طالبا بود دیگر طرف هم آمریکا بوده جانب مردم کسی نبود حکومت نمایندگی از مردم نمیکرد خب. اما پیشنهاد ما برای امارت اسلامی چی است نظر ما همین بوده که سازش های استخباراتی که بدیل بره درد ما را درمان نمیکنه در برابرش مردم میخیزه حرکت میکنه داخله داخل کشور امروز که قدرت به امارت اسلامی تعلق برتا اصلاحات نظام برن در روی خود تغییر باید برن و کن حکومت نظام بسن در غیر کار کرده و که به تغییر راشی در غیر از او در غیر زو اگر پیشتر هم ما کردم که قانون اساسی را با کنن یا تعدیل بکنن سیاست داخلی تنظیم شه خوری تنظیم شه شورای ملی اسلامی متحد جور کن اگر چی این کار نکنن در روی خود تغییر نبرن دقیقاً که داخل بدیل شکل میگیره بدیل که داخل شکل میگیره چه بخوایم چه نخوایم مردم تعامل نمیکنه بدیل داخل شکل میگره این بدیلی که داخل شکل میگو هم به طالب ده میگو هم به بدیلایی که از بیرون هستن برای اینکه بدیلای بیرون مردم تجربه کرده این مجال نه تا اسلامی امروز میکنه کنه دا. یک بار دیگه مردم غتاور در برون نسازه اگر توجه نکنند رو که خود تغییر نبرند از انصار نکشن این حکومت این شعار خود پس نکنند که این نسل این نیست اگر وقت خود بر کل تامین نکه از اینجا فوت تیر دقیقا که داخل کشور بدیل شکل بگره بدیل نظامی نه بدیل سیاسی با نظامی هم مردم نگفته سعید این بدیل سیاسی میتونه که واقعا یک دگرگونی به وجود بیاره با, انتظارات مردم پایان هم داد اما امارت اسلامی این مجال خودی خود جز به کار شوه سعید کورودان دیر زیات من ندرنم من چیز من بلنم من استودیو طرف کور مودن